زما نوم فواد باچا زه به تاسو ته ډومین 1 باندې شروع کوم. موږ به نن په ډومین 1 باندې شروع کوو او کېدای شي او امید کوم چې تاسو د دې نه مخکې هغه پری ډومینز ویډیو کتلی، ځکه چې په دې ډومینز کې به موږ ځینې داسې ویډیوګان دي یا داسې یو ټاپکس دي چې هغه موږ سکیپ کوو او هغه الریډي موږ کور کړي دي. موږ کور کړي دي کوم لا ریګولیشنز چې کوم دي هغه موږ په پری ډومینز کې کړي دي. که تاسو ته نه پته پلیز هغه وګورئ او که چاته د زما د اواز روزي پلیز زما په خیال پاکستان کې ځینې لغه چې کوم دي د انډراید ډیوایس هغه باندې आवाज نه راځي، یا هډفون ولګوي یا ډیوایس بل ډیوایس باندې ټرای کړئ پلیز. بیا موږ نیکسٹ کوم ډاکومنټیشن دی په دې باندې هم غو ولګو. کلاود کمپیوټینګ چې کوم دی په دې باندې موږ کړی دی د پی سی آی ډي اس اس ته او ورسره زمونږ آی او ټي باندې موږ غب شپ لګولې دی او زمونږ ته کوم 3 ډیفرنٹ ټایپس اف ډارک ویب او ډیپ ویب او ورلد وایب چې دی ګوراسي یو خبره ده چې ریټینګ د ګورم موستلی زموږ خلک چې کوم دی هغه اوس ما یو هینډز آن ایکسپیرینس باندې کې یو لیب باندې کې کړه او اسی یو ډیمونستریشن په ډارک ویب باندې هغه ډیرو خلکو کتلې دی او کوم چې هغه ریل کوم هغه انډرستانډینګ چې کوم دی نو هغه ډیرو کم خلکو کتلې دی. جست سو یو نو دا کم خلک چې کم دی کنه دا کم چې کم دی دا مطلب کم مطلب لک چې کم دی لک خلک چې دا انټروډکشن کتلې ځاني په وکړه دا هغه خلک دی چې دی به سکسسفولي په فیوچر کې ځکه چې دی ته الډی پته ولګیږي چې یاره دا دیسه شي دا غي نه بعد دی جمپ او لیب وکړو او کم کله چې خلک چې دی هغه ډایرکټ جمپ لیمپ ته جمو نه دا چې دی د په سکرپټ کې دی پاغه تر باندې راځي پوه شوې نو آی ام سوري فور them. و زمونږ سره چې کوم دی په دې ډومین کې موږ غواړو ډیفنس هم سټډي کړی دی پوه شوې نو دغه اولنې د فری ډومینز دا کوم 35 ویډیوز چې دي که تاسو دغه ونه کتل نو ډونټ ایکسپیکټ پوه شوې زمانه بیا دا مې ایکسپیکټ کوي چې دا به زه هر څه په دې کې زده کوي امپاسبل پرسنل ایکسپیرینس امپاسبل. انیوی موږ و شروع کوو موږ به اوس راځو ارګنایزیشن ته او په ارګنایزیشن باندې یو موږ فوکس کوو چې دا ارګنایزیشن څنګه خپل اسټ چې کم دی او کم د دې سره چې کم ریسورسز دي چې دا ټول ریسورسز مطلب دا بچي د دې ریسورسز پروټیکشن وشي او د چانه وشي. یو کار دی کله ارګنایزیشن چې دی د عمر لا فوکس کوي د بهر د ایکسټرنل تھریټ نه بهر مطلب چې کوم تھریټ چې کوم ویکټر چې کوم دی وای یاره دا به موږ په نتورک باندې راځي د بهر نه راځي او کله کله دا غیر لپاره موږ لدی یو فزیکل سکیورټي پکار ده دا غیر لپاره زموږ یو ټیکنیکل سکیورټي پکار ده او زموږ دا غیر لپاره یو نور د سکیورټي د چې اډمنستریټیو یو پروسس دی چې خلک په فالو کوي او هغه باغې نو موږ بچ کیږو خو دا سوچ نه کوي چې زمونږ سره دنه چې په دې ارګنایزیشن کې کم خلک ته کې دی شي دي زمونږ سره غلا غلطي وکي یا کې دی شي دي زمونږ نه پیسې پټي کې ځکه چې په فاست کې کم پاست ټنس یو دا کوم په پاست کې چې کوم واقعي شوی دي نو هغه موستلی د ارګنایزیشن دنه شوی دي هغه ته ویل کېږي انسایډر تھریټ. انسایډر تھریټ څه شی دی؟ انسایډر تھریټ چې کوم دی دنه چې امپلوی دی هغه یا سټیسفاید نه هغه ته ویل کېږي ډیسګرانټل امپلوی چې کوم دی هغه سټیسفاید نه یا د کمپنۍ سره یا د کمپنۍ کوم ګول چې یا د منیجر نه خپي یا د کالیګز نه خپي یا د بل دسی یو شي نه خپي چې هغه کمپنۍ ته نقصان رسولای شي. دسی یو کار شی او چې یو کس مطلب دا دی چې د کمپنۍ نه وته وو او فایر کړی وو نو هغه یو کس یو هغه سیستم اډمنستریټر پوه شوې د سیستم اډمنستریټر صحیح ثابته د مور پریویلیج اکسس د دې اکسس چې د پروګرام ډاونلوډ کولای شي او ډیلیټ کولای شي. وس نارمل یوزر چې کوم دی هغه یو پروګرام مطلب دا رن کولای شي چې چا ډاونلوډ کړي مطلب سیستم انجینرینګ چې دی ډاونلوډ کړي او هغه خلک سپ کولای شي مطلب کولاوي کې رن کې خپل کارو کې بند کی دا غینه نور دی نه شي کولای که په خپل کمپیوټر کې تاسو سوچ کړئ نو هغه کې د منګ ویل کېږي سټانډرډ یوزر اکاونټ چې یو اډمنستریټر اکاونټ چې کوي نو د سیستم انجینیر چې کوم دی د دې سره اډمنز اکاونټ دی د دې سره پریویلیج اکاونټ دی د دې پریویلیج اکاونټ ډیر زیات مطلب دا دی چې نقصان د دې نه پیدا کیږي د کمپنۍ کانفیډنشیالټی ته یا انټیګریټی ته یا د کوم چې بل اویلیبিলিټی ده مطلب کانفیډنشیالټی کم انفارمیشن چې ډیر سخت پځې کې
سنسټیو دی هغه پټ کې خو دی هغه راښکاره کېدی شي په هغه کې چینجز کېدی شي هغه ته ویل کېږي انټیګریټي یا هغه ډیلیټ کولای شي دا هغه اویلیبিলিټي چې کومه ده ختم شوه دا زموږ سره د CISSP او د ارګنایزیشن کم سکیورټي دا د سټرکچر دی دا ټوله سکیورټي روغه د په CIA باندې هغه سره نور هم ټرمز دي دا ټوټل 9 ټرمز دي او هغه ما ایکسپلینیشن کړی دی باغې د کمپلیټ بیسکس اف سایبر سکیورټي کورس کې ما خپل پای کې شته نان ریپیډیشن دی بلکې او یوټیلیټي او یو نیم ډیر شي یا به ان شاء الله موږ بیا ورو وایو خو انیویز موږ مین مقصد چې کوم دی هغه د انټرنل تھریټ internal threat چې دی هغه ډیر زیات یو اهم دی د هغې لپاره د ارګنایزیشن چې کوم دی ولګېدو دی ښه باقاعده یو پالیسیانې راکړي موږ به دې ته راځو نه شو دا اوس ارګنایزیشن دی ارګنایزیشن کې دنیا شي خلک کار کوي کېدای شي په هغې کې 1 نه واله ته 1000 پورې د 1 نه واله د 100,000 پورې مطلب ته 1 میلیون پورې خلک به کار کولای شي دا غي 1 میلیون او په 1000 امپلویز کې ډیر زیات پرخ راځي دا غي به منګه اکسس په منګه څنګه ورکو دا غي به منګه د سکیورټي میجر کو چې دا ټول د یو بل سره کانفلیکټ ونه کی مطلب دا هغه ته ویل کیږي رول بیس اکسس چې کم دی کم رول باندې دی کم ډیوټي اف سیګریګیشن شو ډیوټي اف مطلب دا چې د دې ډیوټیان دي چې هغه منګه جدا کو دی یو بل نه ځکه چې HR چې د لیګل ټیم سره کولایډ ونه کی کنه دا غو انفارمیشن به شیر شي دا غو هر شی چې دی به جدا مطلب نقصان به پیدا کی نو منګه د امبولانس کم ډرایور چې دا هغه منګه د ټیکسي د ډرایور سره کار نه شیر کوو ځکه چې دا هغه جدا جدا کسٹمر دي د پیشنز دي او د امبولانس ډرایور چې دي دا هغه پیشنز د ټیکسي ډرایور چې دي د عام خلک ټیکسي کولای شو د پولیس د امبولانس کم چې دی د پیشنز لا رائډ ورکي او هسپتال ته بوزي د دې دوه جدا پورټلز دي د دې دوه ریچ چې دی ټلیفون نمبر جدای د دې دوه مطلب دا سیلری جدای د دې دوه بوسونه چې دی کېدای شي یوي کېدای شي بوس یوي بوس منیجر چې دی هغه کېدای شي یوي پوه شوې هغه اړونو هو د دې هر یو شی جدای او د دې ټول چې دی نه دا یو ارګنایزیشن کې دا راتلی شي پوه شوې د زمونږ سره د ټولو نه مخکې چې د ارګنایزیشن چې د انفارمیشن سکیورټي پالیسی چې کومه ده پالیسیانې به دا راغی او پالیسیانې چې دي دا دومره امپورټنټ دي چې په دې پالیسیانې کې دننه زمونږ سره چې دي راځي پالیسیز سټینډرډز ګایډلاینز او پروسیجرز په دې به اوس موږ یو په یو باندې ګپ شپ ولګو نو دا ویډیو زه بندوم نو زه به د پالیسی او سټینډرډ نه به شروع کوم چې دا ویډیو ډېر اوږدې ته نه ځي I feel like تاسو نه ګورئ چې ډېر اوږد دی نو بیا به موږ پالیسی سټینډرډ وکړو بیا به ګایډلاینز پروسیجرز وکړو داسې موږ تقریبا روان یو ښه نو ارګنایزیشن لپاره پالیسیانې ضروری دي چې دا غو پالیسی او غوخه باقاعده سټینډرډ فالو کی او کم ګایډلاینز چې دی هغه فالو کی او پروسیجر چې دی خلکو لې ورکړي دي چې دا فالو کوي چې دای فالو نه کړي نو مطلب د پدې کې چې دنه کم خلک ته هغه امپلویز چې کم دي کې دی شي چې دې سوې چې پالیسی دا چې تاسو کوم سنسټیو انفارمیشن چې دی خپل ایمیل ته نشئ لیږلی پوه شوې کېدای شي د سیستم انجینیر داسې اوس یو قسم نه عام یوزر چې کوم دی هغه ګوره کولیږي هغه که فایل لیږي په ایمیل په تھرو باندې نو هغه کېدای شي چې بلاک کړي په DLP باندې ډیټا لاس پریونشن چې وته کوم وي هغه بلاک کړي هغه لاړ نشي خو که اوس هغه ایڈمنسټریټر دی او یا سیستم انجینیر دی دا هغه پریویلیج چې کوم دی پریویلیج مطلب دا هغه اکسس سیوا دی یو فایل ته اوس کېدای شي چې دا کس د اوس د لیګل شي اوس په خپل ارګنایزیشن کې زه کار کوم زه لیګل شم فایل پوه شوې زما سوپر ایڈمن اکسس دي زه هر شی کولی شم ایز ا سکیورټي انجینیر یا سکیورټي انالیست سکیورټي مینیجر پوه شوې دا زه هر شی کولی شم نو زمونږ لپاره دا پالیسیانې دي دا به موږ فالو کوو او دا پالیسیانې چې موږ فالو کړې که دا موږ وایلیشن وکړو د دې پالیسي نو هغه بیا مطلب په ریټینګ باندې پر مطلب ډیپند دی که هغه اوس موږ ډېر سنسټیو انفارمیشن دي چې هغه موږ لیک کړو یا بریچ شو هغه موږ کېدای شي د کاره موږ فایر کړي هغه موږ په پالیسیانو کې موږ یو قسم وارنینګ غوندې کې لیکلی شوی پوه شوې په هغې کې دننه زمونږ سره چې دی اوس چې ریپیټډ اپینډر مطلب دا یو کس ته په مخه باندې وایلیشن کوي دا بل چې کوم هغه ان انټینشن مطلب دا چې هغه یو مقصد نه خو اسی به غلطي دی وشوه هغه څوک غلطي چې د انسان نه کیږي پوه شوې غلطي د انسان نه کیږي او غلطي چې د غلطۍ د لاس ډېر نقصانونه شي دي په کمپنۍ کې خو جو هغه غلطي هو دا غیر لپاره مطلب دا چې د وایلیشن
کم ریټ چې دی هغه لګوټي مطلب دا دی په لیګل ټیم هغه هایر کړی هغه خپل جدا خپل ایوالویشن کوي اني هغه ته نظم خو غلطی ته انسان نه کیږي او د غلطۍ ته ترو ډېر ډېر داسې کارونه کیږي چې هغه د ارګنایزیشن ته ان والا د سوته وي د هیرو نه والا زیرو ته راتلی شي مطلب دا چې غون ارګنایزیشن کرش کولای شي د دغې لپاره منګه دا پالیسیانې راخکړې دي چې خلک وارن کو چې الکه یا جنۍ تاسو چې دا کار کوئ نو په دې طریقه به یې کوئ او که دا کار تاسو ونه کړو نو موږ به یو فایر کوو د منیجر د سکیورټي منیجر دا یو ریسپانسیبিলিټي ده چې دا کم پالیسیانې چې دي دا لیکلي شوي دي او دا ښه باقاعده سکیورټي منیجر چې دی هغه چیک کوي او ازمه به خلک په کمپنیانو چې دي هر 3-4 میاشتې بعد چیک کوي او بیا ریویو کوي غونډه کې چې په دې کې چینجز راغلي ځکه چې داسې موږ ټیکنیکل انفارمیشن یا داسې شیزونه استعمالو چې هغه کېدای شي اپډیټ شي هغه ټوټلی موږ بدل کو خو په پالیسیانو کې موږ یو طریقه کار خلکو ته خیو موږ وایو های لیول غونډه کې موږ ته وایو هغه باندې بس خیر موږ ډیټیل وکړو لکه انټرنلی خو هغه د نه زمانه خو ارګنایزیشن چې د له پالیسی په کار ده چې د دې ارګنایزیشن کې پالیسیانی نه نه د خلک چې د ابایډ کوي نو د یقین نه کوي او دی مطلب ډیر نقصان حکومت د ارګنایزیشن تر رسولای شي کنه په حکومت کې چې لا نه یو لا نه هغه لا او آرډر بکې نه او بیا یو اوټلاینر شو پوه شو یو اوټلا شو او چې څوک سکه کوي په پاکستان کې مطلب دا چې اوس رو ماشاءالله یا په افغانستان کې رو دی اوس ډیولپ کیږي نه دی لاګانې حکومتونه دی هغه مطلب دا دی هغه لاګانې راولي اوس ځینې دي چې هغه رولر ایریا وته وي چې لوکل کم د لوکل کم یو بوس یا د لوکل یو مشر چې هغه بس فیصله کوي حکومت پکې د سړي حسابای نو د قشن دی بیا نور کچ کچ زینه بکینه د دې لا بیا څه پیدا نشو ځکه چې د لاګانې هر زیته ورسېږي هغه خلک په بیا کوم لا فالو کوي د دې لپاره د قشنتي د لاګان د پالیسیان یو د کمپنیانو راخکړي دي که خیال وکړي حکومتونو راخکړي لاګانې او کمپنیان راغي پالیسیانې پوه شوي نو د ارګنایزیشن د حکومت راخکړي لا د ټول باندې اپلای کیږي او د ارګنایزیشن پالیسی راخکړي دا هغه ویدن ارګنایزیشن کې چې په دې ارګنایزیشن کې څوک دنه کار کوي هغه به ښه باقاعده فالو کوي که هغه کانټراکټر دی که هغه کسٹمر دی که هغه امپلویز دی هغه به ښه باقاعده د پالیسی سره که تاسو خیال وکړئ تاسو facebook.com ته لاړ شئ هغه لاندې لیکلي چې پالیسی ټرم کنډیشنز دي دا غو پالیسیانې دي هغه به ښه باقاعده لیکي تاسو هغه کې ښه تاسو لیکلي دي چې یاره تاسو انفارمیشن چې دي دا ښه دا تاسو زموږ سره شیر کوئ په دې تاسو موږ اجازه راکوي تاسو سبا کور ته لاړ شئ تاسو وایئ چې یاره زمانه خو فیسبوک انفارمیشن هغه یو شی بل شي هغه به ښه باقاعده تاسو وایئ چې یاره تاسو چې کله لاګین کوو تاسو موږ ښه باقاعده تاسو کړو تاسو موږ دی چې اګری ځکه چې هغه څوک ګوري نو سره زما موږ خدای نه ګوري چې یاره موږ ته لیکلي دي د دغه شان دي د پالیسیانې چې دي دا به باقاعده فالو کیږي د دې په ترو باندې چې ارګنایزیشن چې دی دا به سکیور کیږي د ته ویل کیږي اډمنستریټیو چې کوم دي هغه ډاکومېنټس ټایپ باندې کیږي نو راځي چې موږ پالیسیان شروع والو